Потерю баратану. Мором кукуна. Так кто тебя пьевали? Я вам не нравился, а вы не нравились. Сожи! Ты не готов? Сам сюда сам. Зима на его кэтмандилеву. А вам кэти сэр публис мандили. А потом хилап эритэм кавай мисли. Я бегал туда, куда أنا من دون جيتا من أكاد شون دينا بار وزني لأكاد ما درا پیدا كي ما سدا پتا دا دلی کنی نام پتی اس پتی بار نتی ہوتی نار جے مطول کنی کی لانی جے او دا ہوا ہے دخان در پتا آڈر دے تو سبا دلت بجو کو یہاں کر چامو لگا کو لت لت روپے نام ملی آگا تھا او بار دلت بجو لو کو چامو لگا تھا کو ہے مون بطول کور پا کور کر دو کور پا کور بتا نشینو کو چاہتر سکوچ چو لا مركز كرما كتاول بلا وطلع ما بوس رمو جو خير بس ني ده ده كنا ستو ولا ليه يا رم شهان دي بني بيل الرا ويو آن ستا هذا شيء متى يجي كنا بس ستا بقدم لي كدا شهار تو ماله بقالاري شابا ده ده کلی خلکو د خان صاحب د طرف نه دا اډر دی کو جانباز نیمې الک مونږ ته چا حواله کړو هغه ته به مونږ لس لکه روپۍ انعام ورکوو او سبا د لس بجو نه بعد که مونږ ته چا جانباز حواله نه کړو نو مونږ به کور په کور تلاشي کوو او د جانباز سره سره به د هغه کس هم مرګ وي چا چې والله پناه ورکوي د کلی خلکو د خان صاحب د طرف نه دا اډر دی کو جانباز نیمې الک مونږ ته چا حواله کړو هغه ته به مونږ لس لکه روپۍ انعام ورکوو او سبا د لس بجو نه بعد مونږ ته چا جانباز حواله نه کړو نو کور په کور ته راشي او د جانباز سره به د هغه کس هم مرګ وي چا چې والله پناه ورکوي د کلی خلکو د خان صاحب د طرف نه دا اډر دی کو جانباز نیمې الک مونږ ته چا حواله کړو هغه ته به مونږ لس لکه روپۍ انعام ورکوو او سبا د لس بجو نه بعد مونږ ته چا جانباز حواله نه کړو نو مونږ به کور په کور ته راشي او د جانباز سره سره به د هغه کس هم مرګ وي چا چې والله پناه ورکوي بچې دا څه وایي نور څه وایي دا ناجیه خان چې کوم کس را تښتېدلی دی هغه یادې کو دا چا مونږ راوتو لس لکه روپۍ انعام به ورکوو جی ما ته اوس پته ولګېده چې دا کس د خان را تښتېدلی دی چې کار وشو څه کار دا جی دا دا لسکه لسکه پیری بچی دا خان یې دانو کو او دا به خې جوانم دا جی څنګه مو ته پیسې وایي چې دا کم کس چې زموږ کار ناست دی تازه دست جا کنم تیرا ماوتا دیو خلاس واقعی شد این راجی دستی نشی که دی تاسی با کیگی بچی زو وست وارتم خان پسی چا غلق زمون کرم پانا آغاز کرد این راجی دستی کار مکوا بچی زو وزم پا خان پسی این راجی دستی مد آغاز زو کما که تاول پناه ور کرده نا پا خان پسی زم این راجی دستی کار مکوا اپا سی مد Thank you.
خبره دارا خاطر چته زو اوري ما پورا خیال لګي جنبان سي نه راي په نوتي خارج مقام اج بي خارج نو پردا جنبان مال پلاس را رسي مګه زواب ونام اوس ما خلا په دي کوي ولته اي باندې په کار کوو تر راځي څنګه چې څو وخت څنګه چې خان دفتر بدار لکو سو ته دابا قسمت دې درا غلي ونه يا خالد خان دا کوم دبري نه باندې نه به تاسو کوګل او زنه به جان تاسو پوښتې څه خبره نه واسو دبري اج خان دې بار السلام عليكم سلام ايه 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 بالکل بالکل ہم صحیح کر کرے وزبور مخام خامے ہوں یہ سندرہ خوشی معصوم کا خیال دے لسٹے کن کہے ہیں لیکن تیسی نہیں دی بیچی دے ہو گئی سڑی کرا پناہ دے چھو لسٹے کن کہیں نام اغواؤڑی ہر مخابہ لسٹے کن بورا بالوا اگم دوئی چیزا کس باس رہ لے ہم خیال دے لکا ایلان چاہ کرو کلی کی خان ماں کرو بکری کی ایلان سا کرو خان اچھا کون کیا کرا ماں کیا ہری او دیو بیا تے خطرن زبر ہوانی